أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله اگر کی تفسیر ماوردی پر مانو پڑھا یمنتن و یسرتن داسی اور دیر پر اتراد چی دا حق نہ بندی اور دیر پر اتراد چی زان کے غٹ گئے جہاں جہاں نام پتے خان دارو منافق کی خباست اس بوم نے بس ماتا اس کو بھی کرو کہ جانا جڑا بھی نام پتے خان یا اردو والے دنیا میں تو اخبل تاریخ اخبل اپنے خلاق کی چیز ستا تاریخ بل شروع ہوئی دانا جی اخبل تاریخ آنے اخبل اپنے گیا چیز دا دیا دا دیا دا دیا یہ سب نہیں ہوئی نوزک آئی جو ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَلَجِئْ أُلْهِشِي زِيْتَ تَعَالَهُمْ رَاشَيْ يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ چِبَخَنَا اُغْوَارِ سَاسُودَ بَارَ رَسُولُ اللَّهِ رَسُولُ عُدَى اللَّهِ یا تفسیر ماوردی ہوئی لَقْوَ اُرْقُوسَهُمَا يُنَّتَمْ وَيُسْرَمْ تَاسِي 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 وَرَاسِي مجھے کہی دے ہوئی وَرَعَيْتَهُمْ وَرَعَيْتَهُمْ اَوْ قُرِبَعَتَ عَقِيهَا تَسُدُّونَا چِمَنَكِيهِ تَحَقْنَا تَسُدُّونَا چِمَنَكِيهِ تحقنا وهم مستكبرون او بيسان قد قاني توبوا باس باس سواهن عليهم اس دنی آیات خلاصة صدا اللہ کے رمبر دی کتول بخلا وارو کنو وارو خستا بخلا لگا دنی بحق کی فائدہ مانا لگا زکا چی مدی کی اہلیت نشتے دا دنی قابل ندی دی اہل نبی حضرت آئی سواؤن علیہم برابرد آن بحق دبیگی استغفرت لہم تتبخن آواری دلیل املم تستغفر لہم یا بخن آن نواری دلیل لن یغفر اللہ لہم ہرگز آن بخن آن دی اللہ دیتا منافق بخن رشتہ منافی کا بخنا نشتا تتو اللہ حال ممور کے خودے منافی کا سیدہ جی تتو اللہ حال ممور کا یا ساتا پنم بجور سسلی کی دارو مدار پا حقیقت بات
اوس کې اوس سره خان ته سوندر وي دا به حلال شي یا یو سره سوندر نه خر وي دا به حرام شي منافق منافق دی ما دی په داسې نه کوي لکه ته چوي سواء عليهم برابر دا بحق دوئی تبخن اغوالی دویلا ام لم تستغفر لهم یا بخن اغوالی دویلا لن یغفر الله لهم هرگز بخن آنکی اللہ بیتا ان اللہ یقینا اللہ کریم لا یعذر قوم الفاسقین توفیق نور گئی قوم فاسقین فاسقانو تا فاسقی نا فرمانو تا فاسقانو تا اے بلا پلی تھی بلا پلی تھی پلی آیات کے آوالا چکم دا اہل حق زیون میں دیتے ہیں دیئے پلی مول کا پلی بیسا دیو بلنا بار دیو دیو بلنا دنیا کو رہی کر رہی کستا دنیا کون یو سید دې نه بار دغه دې دا غو وسه نه اګه نه دا پہچانی نو ته خو ته ساه پلاو راشي زمانه زما پہچان شي راسته ته خو لا ته بس لیا دې په ضرورت یو څه سره هم الذين في آغاكسان يقولون جويبي لا تنفقوا مخرج آقوي على آمان فآغا شعبان عند رسول الله إذا الله دا رسول فخواهد دي نسبوی حتا اے بمانا کئی دیل آپارا ینفو چکر ورشی بید چکر ورشی ورشی دو دخ کے گیارا نہیں کھانے اور یہ تینوں ساتھ ہے دا بیماری کو من توڑو جو ہو جو اللہ دے رہا ہمیں کی پتو لو رسول اللہ جیانا کا سار اترز وی خیر دے سر اللہ وانا بھی سر بھائی اللہ سے چھتی یو گاوندے بل گاوندے ان برداشت بالکل نہ برداشت تے یو گاوندے را ایلا پلان کی کو یولے اسرائیل نو نے شیطان اس راشن راکڑے یولے دل سے چے جو امن دا دا کر کے تو اے اگر پرے گرا ما خپل لیدلی پر یو جمعات پر گیٹ کی وہ پکیرانو لاری ایو یو تو ایتال ایسی چند روح موٹ سنے یو ایتال ایسی چند یہ کینو ساتھ ہے ما تا غمتل یا شو در مشارانو چید یو خوار بل خوار بل چی تاکی کرتے ہیں دانا چی صرف علماء بورے خاص تھا نانا دا بیماری پا ہر چاہ کی پراتا ہے پخپلوں سے نور کرو او کہ اللہ پہ شبلا مہربان کیا حول سے ور کی غبن جو مو سود نہ غبن جو مو سود اما شران مطل دی کہ نہ یو سید نے استے دلا سا دکلی نہ تو یو زرا کو نے خروان سروا یو زرا بستر وا چار گا اگر زرا بستر پہ خر کے ہو لا پاس بچر گا ہوتا اراوان دے پلار باندې افانسره ہوئی پدی کی جو سره مخه را ویچارتا ویسم روکی کم دا نیستای دا لاسا ایسرا دا چلو گا الو ما روکی گا سوا پشا روزان اکسار گو رستا دا بالاق دلان دی وقتی دی رو بی بردی دی با پشوه دی چی بلا رستار شوه دی چی بالاق دلان دی لان دی پیزا پردی سڑا خوشحال شوه او چرگان او الواغان شروع شده درست
بل خواهد که دادا کل تاسنگا چلی دادا خود دونینا الى آخر گنا اوز ما جلدات تیدیو خویا دال و آگان ندن التبوز کجا کسنا جلد خود نیستید لاز رو گیدی یو جلد خراو دزر یو جلد بیسترا و یو جلد چرگا و دزر اوز دا کار دی بیسترا زو خورو گیدما خود داسی اغزیر تورا سینما اغزیر نمیو تواهد بپدید اندیو کس را دی یادو مرو گیدا سو اپا شکال بسار بیس بالک دلان دی پیزو رو بی پردی دوم دا چلکل او خرائی کتل لی بیسترا بیا جول لی چرگ بی گیرون لی او دا پانسر پا جو دونگی را بس دا دربی دور کر دی او چکل اغزیر تورا سینما کس را دی ویلک چرگ ایسا چل لیتا لی اسا کئی دیپس روکیده والا مویوالی بیداسی اغیی زدان چلو گا تا ایمال ای سوم مر آتا وا خوز ما دیرور عزیز لی چکم ایتو پیزه ایت دیگه نا ایدا تینوم لی مال آدو مر آتا وا ایمان گو مخت کار دی ام تو دوبی انسان ام تا بود دانسا دوبو مو بریدم گی چرد ام پتانی پتانی چتانی وا اللہ دی رحم کی پختون خدا یو تاسی نمو چیده دی یو تاریخ دیا 19-20 پرخ دی پختون نم دا سشی دیتا جا دا هور کرد ولی پختون دا تکو کی چید دا حرف دا نم کی چیده کم حروب را دی پا دی باندی خور خوب بکن پا دا ها دا تا دا واو دی نم دی سمانا دیتا سوکوی ما خالیو نمی دکر خانا پختونا ازیاد نجات پا جیبازی نو جوان تو بای پسر کی خان تب بدا بلا دویا یو خان خودی جو دراو رسول کو کبر را دا نو اللہ دی خیر اللہ دی راہ نمو نو سر کائی دے ہوئی حتا دیل آبارا چیگر ورشی اے جواب تا بورد اللہ وَلِلَّهِ خَاسَهُ اللہ پا اختیار کی بھی خزائن السماواتی خزانی دبر اسمانون والعودی او خزانی قطع دزمکو ولیکن المنافقین لیکن منافقان لا یفقهون نا پوهیگی دد دا خیال لے جیرا کما ور کا بند کر دے اللہ وی ہے تو کوئی نہ کنا یار ہاں اب پختانہ مدد بھی ایک بانگی با وہ لو سبا کی کی بنا ایسا خبر ہے کتا لا سوال لو استاد سے کہا لے جیرا دا مداری صدا مساجی دا وہ ختم ہی دا مارا دس داسیو گمان دے خپل خیال لے او پدی خیالونو اے ٹال کی دلی جائے زانگی را زانگا تا گرانا گرانا تب اللہ روانی تب اللہ چلے نوزہ کائی دے ہوئی ولیکن المنافقین لیکن منافقان لا یفقهون نا پوهیږي یقولون ویلی لئن رجعنا کواپس منگا الی المدینۃ مدینے کا لا یخرجن خامخا اباسنا عزت مند منا تبی مدینینا سپکولا زانتے عزت مند ہوئے خان لا یخری چند خام خواب باس بلی ستمن منها دبی مدینینا ایسو کو اغس پاک کمزوری تو بو باس باس نو حالی بیا سو اللہ تذبیر ودیو ایدن دا کرالی نو ترسو چتا دانی ویل چیز زلیل امو پیغا مری ستمن تر اللہ دا دین کار کوا اللہ غیرتی ذات تھی مانا اللہ نے دین کار کوا اگر یہ صحابی دبل صحابی سے خبر اپا دے گئے دبل لیا جی خبر ہی تھی خبر اتاو رہی دیکھا نہیں اللہ نبی علیہ السلام خان تھی دلے جو تخیار سے رو چیرے پیغمبر کو ماں پوری خان تھی جو دو جوابوں نے شروع کر دی نبی علیہ السلام خبر شروع آئی دی په منډه منډه لا ویا رسول الله اوسه کویا ما تا ورو ځګل ما تا خاندل چې ما ولا جواب ورکړ نو تا ما خوار او خپل ولای ما خاندل پدی چې تا غلې وي الله ستاسو طرف له فرښتې مو کړل کړو هغه ستاسو په جواب ورکړ او چې تا خپل بولا وکړه فرښتې راغله
الله ما خيتك يا الله ما خيتك ليجي أبي سو بسوي سو بسوي أوزن عليهم كتر خير خوي وبتن هاي كي بيجي وخير خوي نلا كنور بدمياتي لا بدمياتي لا أو يقينا دا بدمياتي دا بغض دا حسد دا منافقت دا زمان پا دی خطا کیا خلیش رہی دا زمان نبی دی خلیش آر یا ساتھ پا جمعات ماشاءاللہ دک بھی دمر سیدی دمر تلاوتنا دمر ذکر و اذکار چی حق بھی بتا مانی خدا حضرت آلو خیلے ایس خادی اس دا اللہ کرم شمار ندے اسی لیرہ کرا عبدالرحمن بابا خبر کرا اسی پاک کر رہا اللہ کرم و رحم شمار کر دی اللہ کی بمطول بات رحم و رحم یقولونا ویبی لئر اجانا کچری واپس اومنگا مدینی تا خام خام اباسوا عزت مند من آتدی مدینی نا سپکولا یعنی من با عزت مند سپکو اباسوا اللہ یہ ایک اٹھ سریا تو بزانتی عزت مند ہوئے تو بزانتی عزت مند ہوئے اللہ دی رحم و رحم وللہ العزت خاص اللہ لرا عزت دیں او دا پیغمبر دا اللہ لرا وللمؤمنین او دا پارا دا مومنانو ایسا گورا تقسیم نہیں کھا اللہ لرا پیغمبر لا مومنانو لا تو تفسیر علمانی والا خیستان دازی وللہ العزت خاص تا اللہ پا اختیار کی عزت دے اے ملکن او تصرفن او بیاد دی عزت حقدار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے پا وجہ دا رسالت او جو دا رسالت اول المؤمنین او مومنان فوجا دا تابداری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی سامانی وسلم ولكن المنافقين لكن المنافقان لا يعلمون ناقوهي يا أيها الذين آمنوا دم رقود دم باب ترغیب ورکی انفاق ترخطا او زورن ورکی آغا چاہتا چکم دا اللہ فلا رکی مال نخارج او یقینا دا دی مال دا وجنا لید اللہ دا دن نغافل شرکی يا أيها الذين آمنوا أي مؤمنان لا تنهيكم غافل أنكي تاسو أموالكم مالون أستاسو ولا أولادكم أو نا أولاد أستاسو عن ذكر الله تذكر أدألانا ولم بيناس اعتراض من الجمال مخطوة أولاد رسو ولكم دا مال چی دے کنا دا دولت مقابل دی دا سید جی او دیما خبر دا دا چی دا مال خدا ہر چا سری اولاد دا بازی اکثریت دا آو اکثریت دا بازی دا بازی بازی دا سخلا دی چی مال نسخا وندی اولاد دی دا مال خود ہر چا سری خدا اولاد دا بازی دا بازی وزكاي دي اموالكم مخيمه ومن يفعل ذلك او تشاجي داكارو واولئك فاستغى كسان هم الخاسرون هم ديدي تاوانيان او يكين دا مال ندي دلو بيكار ہاں چی پسید اور جوگا جی او پتی سر دینو مجھے مدہ خوبیا روی زبردست شیر ہے کچھ خالی تشمال یا دین نہیں مدہ تباہی نا اگر یو بادشاہ پلارا تیرے کنا نو پا خوش بیابان دیا بلکل شرس مکا دا ایو ملان پا اندی خواب پا مزو باندی اندی اندی پرو سندلان دیگا دیخی بادشاہ پختور دی من پا ایسیانو نی پا دبل بیر کی برادی و بولو بولو دیو خوب نرازی ادتا او مورا پا دی شرس مکا اب بغیر دا تلائینا بغیر دا بالخنا بے غم اپروتے نو باشا دا وزیر نتا پوچھو کو وزیر تاسی
اغه د بادشاہ سلامت بیا باندې قوت چلاله واپس یې کی چراتل دی وزیر دی ملنګ للاس کی سپې سي پټه باندې ولا لا نو ملنګ سره پیسو د دې کته نو موږ څو خوشو نه کیدا کم دې کیدا نو هغه بادشاہ چې جا جا ته چرغ په تیرخ کې شانتي وي خلاص شي لاسه کوی دی هغه لکه وزیر دې سړي لاسه چلځي اغه دې چې مخ کې بیرام او د سر دنیا نه و او څو لږه نه ما مار ور کړې دې د دې په غم کې ناسې کو د شمع کوم شکرانه واخلو اګه سر کې نه پدې شوې کدا لاس نه کوله په دې نو په دې غم کې دل وس خوب نه وس تاسو به خیال کړی الا به بدراو نو اکثریت دا چې ډېر مالدار دي د غریبانو له ټینشن نه خوب نه وس دی یو په دې کوم ګونه او دا لا تقسیم د ګوره ده دومره مالدار به کړي او چې ډاکټر نه لاړ شي آپ کو میٹھا بالکل استعمال نہیں کرنا ہے ہاں شوگر نمک کے تو قریب ہی نہیں جانا ہے گوشت نہ بابا نہ تبائی چکن نہ جینا تو انجام سے بس پانی گرم کر اس میں پاپوں کو ڈبو لے دغه وګر مو په دې کې پاتې دوه وخت نو شکر په لازم آئے تندر والی مال خو هغه دی چې تا وخور په بچو دې وخورو د الله په دین دې خرچه کړه په غریبانانو دې ولو دا مال دی دا چې کم تا سره دې دا خو څوکیداري ده مړه یا ساتي نو څه کوي دی وایي واولائک فزغ کسان هم الخاسرون هم دې دې تاوانیان وانفقوا ترغیب ورکړي وانفقوا خرچه کوي مما دا اغ امالنا رزقنا اقوم چې درکړې دې مون تاسو لا من قبل مکی دا غینا چې راځي یو د تاسو ته الموت اسباب د مرګ الموت يعني اسباب الموت اذا كدان اولا اخبل پر جوندانا خرچا کا حدیث کے راضی باقاعدہ ستا پر جوندانا یو روپے خرچا کوئے دا بہتر دا تا آگے نا چستا دا وفات نروستو ایستا ابچی یا مرسی یا چکم ریشی دارانی آگوی خرچہ کئی دا یو روپے دا ستر روپے آن چکم ستر خرچہ کئی دا آگے نا بہتر دا پا یو روایت کی راضی دا یو روپے چکم تا خپل پا جو دانا خرچہ کرا دا دا آگا سل روپو نا بہتر دا چکم ستا دا مرد نروستو ستا بچی بتا بس خرچہ ولی دا ستا پا جواندانه دا او ستا مال دی او چه اغا خرچه کهی نومیتی خودی تا معلوم دی یرا تنور کما خلقوی چی افلاری نو بس رنیتی او تلیسا دی خودا اللہ دی پس ورا سی کو ابا جی بیارا پس میسال سواب نمام نئی کرا ایسال سواب نمام چند کار کرا خویا ساته ایزان سواب درې جماعتونه ها یو جماعت د معتزله دی یو د باطل دی معتزله خو یو د منکار دی نه رسی خبره باطل پر سی دی هغه رسی په هر نور پر تل کر رسی ما خامه عمر رسی اصل ته عمر رسی جارا کوله چې ما ول ټول رسی اهل سنت والجماعت اغوی رسی خو پتنگا دا پیغمبر رسی باس دخت خبر مونتو اگوی پا جو مونتو نوی اگو اگوی سال سواب نکو اے خیر سال سواب نکو نوزک آئی دیوی فیقولو بسوی ربی اے رب آدما لولا اخرتانی ولئن رسلو کئی مالارا الى اجل کریم ترمیتی نزدی پوری دا جن جن دا نه غوړي چې پاسه خبره ته کوم دی نه وایي دا به یو نیمه چې اخرین پوز چې اوس وسنه کی غا هغه لومړی هغه خبره وکټه غا نو هغه کټه هغه شمار راځي تار و دي غا نو بیا دې اشاره کوي بچو ته یا بابا سوال ما پسې خیرات وکړې او بچو حدیث ته کې پڑھی غا کپستا قبر خواله رااله نو د سړي شوی نه یم تو ما پسی خیرات ہوگا ہاں نوار پسی سوئی اے
فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب ترنيتني في قوري آيات تقول فأنا دل کی عبارت محسوس رہو باسی فان اے فان بناو باسی فان اتصدق چیزا خیرات او کما و اقم من الصالین او شمز دنی کانونا دمرا مولت بیا مولت تینیش گا وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ هَرْجِزَ نَبُسْتُ كَيْ اللَّهَ يَوْ نَفْسَ إِذَا جَاءَ قَلْعَ چِرَاشِ نِتَا دَغَ إِذَا جَاءَ عَجَلُهَا قَلْعَ چِرَاشِ نِتَا دَغَ ابن عباس سے اتنا ہی چاہتا پوچھو کہ تو ایک قرآن کے حد سے نفس دارا تو ہے کہ نبی علیہ السلام عمر سپر سپر نبی علیہ السلام ابن عباس سے بھی جنہیں نبی علیہ السلام عمر 63 سال یہ دلیل سورۃ المنافقون آئے ترتیب پر لحاظ 63 میں سمجھا یہ دیکھو سے سورۃ تغابن نہیں ہاں تغابن دا پیغمبر دا وفات دا لویا غم بل کی ریش بل غم کی ریش ہوئے اے منافقون ترتیب پر لحاظ رکھ 63 معلوم ہے چھو جب پیغمبر عمر 63 سال دے اے ورپسی تغابن دے تو جب پیغمبر دے وفا دے غم نبل غم کے دے جیو تغابن ورپسی یہ وقتی اللہ ہو لکی علم ورکر واللہ خبیر بما تعملون اللہ خبردار دے با آغا تعملون کتاس ہوں کوئی لا تبرز تزمد درس